گرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زمون د نن ورځې ټاپک دی ډومیننس ریلیشن شپ یعنی د غالبیت اړیکې موږ تاسو به د غالبیت په مختلفو اړیکو باندې خبرې کوو ان شاء الله امید دی چې پوه به شئ په رازو د غالبیت اړیکو ته ان منډالیزم وی هیو سټډید دیټ ان ا پیر اف کریکټر ون واز آلویز ډومیننت اینڈ د ادر واز ریسسیو فار ایگزامپل Tall was always dominant over dove, or red flower color was dominant over the white flower color. But this happens in a few rare cases. Majority of the individual have incomplete dominance or complete dominance. یعنی د مندل د قوانینو د مطالعې وروسته موږ ته معلومه شوه چې د یو خصوصیت لپاره په یوه جوړه جین کې یو جین د همیشه لپاره غالب او بل مغلوب و. مثلا لوړ کد غالب و په ټیټه یعنی موږ ورته سوال ته سټڈی کړو چې لوړ کار دپاره کیپیټل ټی یو او د ټیټ کار دپاره سمال ټی یو نو کیپیټل ټی د همیشه لپاره غالب و په چا باندې په سمال ټی باندې په ایف ون نسل کې به ټول پلانټس موږ سره ټال وو او همدارنګه سور رنګ ګل غالب و په سپین رنګه ګل باندې یعنی په ایف ون نسل کې به ریډ کلر چې کوم دا به شو کېدو او وایټ کلر به نه شو کېدو یعنی ریډ کلر د ډومیننټ په چا باندې په وایټ کلر باندې لیکن نوموړی حالت ډیر کم واقع کیږي په اکثره موجوداتو کې انکمپلیټ ډومیننسی او کو ډومیننسی اړیکې شتون لري یعنی په اکثریت انډیویجول کې دغه اړیکې چې کم دی دا د انکمپلیټ ډومیننسی او کو ډومیننسی په شکل کې شتون لري د غالبیت د اړیکې په بنیاد لاندې څلور ډولم تر مطالعې لاندې نیسو موږ تاسو راځو فرسټ آف آل موږ تاسو انکمپلیټ ډومیننس ته ډومیننس ریلیشنشپ ته In incomplete dominancy, the hybrid individual show the effect of both the alleles. That is, neither of the allele is suppressed, and the effect of both the alleles are expressed in F1 generation. یعنی د غالبیت په دې ډول اړیکه کې په ناخالص هایبرید موجود کې د دواړو والدینو د ایلیل تاثیرات ښکاره کیږي او یو ایلیل په بل ایلیل کم اثر نه لري یعنی د کمپلیټ ډومیننسی په شان دلته آرنګ ریلیشنشپ نشته چې یو به د همیشه لپاره ډومیننټ او بل به رسسیو د ډومیننټ په موجودیت کې به رسسیو خپل اثرات شو کولی نه شو بلکې په انکمپلیټ ډومیننسي یعنی دلته موږ او تاسو سره دواړه انډیویجوال خپل اثرات شو کولی شي او په مشترکه طور په فون نسل کې څرګندیږي اگزامپل ته راځو جاپانیز فور او کلاک هیز ټو ټایپس آف فلاور یعنی په جاپانیز فور او کلاک نامی نبات کې دوه ډوله نباتات شتون لري دیٹ از ریڈ اینڈ وائٹ یعنی یو داسې چې هغه ریڈ کلر پروڈیوس کوي او بل موږ او تاسو سره داسې چې هغه وائٹ کلر د فلاور لپاره پروڈیوس کوي وین بوت وار کراس اندر ټایپ آف فلاور دیٹ از فینک اپیئر ویچ از انٹرمیڈیٹ بٹوین وائٹ اینڈ ریڈ کلر بٹ شوز گریٹر افیلیشن ٹو ریڈ کلر دیٹ از دا کلر کمبینیشن پرسنٹیج از آف ریڈ از ہائی اپراکسیمیٹلی ریڈ از 60% اینڈ وائٹ از 40% یعنی پجافان از فور او کلاک فلڈ نامی نبات کی دوڑا نباتات شتون لري یعنی سور او سپینا یعنی دغه نبات او دوڑا ولا فلاور پروڈیوس کی یو ریڈ کلر کی اوبل وائٹ کلر کی کله چې دغه دوڑا نخپل کی تزویج کل شي یو بل ډول گل چې گلابی رنگ لري رامست کیږي یعنی په اف ون نسل کی داسي فلاور او پروڈیوس کیږي چې دا نه پلار سره مطابقت لري مشابهت لري او نه مور سره یعنی دا انټرمیډیټ د دواړو ترمنځ لیکن سور رنگ ګل ته زیات رهجان لري یعنی د سور رنگ ګل چې کم دی هغه ته افینټی زیات دی هغه داسې چې شپېته فیصده یې سوروالی او څلوېښت فیصده سپینوالی لري که موږ تاسو دلته وګورو اوم سپینوالی پکې څرګند دی اوم پکې سوروالی پکې دی نو لحاظه دغه ګل ته موږ او تاسو د ګلابي رنګ نوم ورکوو ځکه چې سور ګل طرف ته رهجان زیات دی ځکه ورته د ګلابي خطاب کوو موږ تاسو بای سیلف کراسنګ اف ون جنریشن ریډ وایټ اینڈ فینک فلاور آر اپټین ان اف ټو جنریشن چېرته کې موږ او تاسو اف ون نسل راول او دا په خپلو کې کراس کړو چې کوم موږ او تاسو را پینک دي نو په اف ٹو جنریشن کې موږ او تاسو سره ون ٹو ون ریشو پروڈیوس کیږي فالوئنگ د لاپ سیگریگیشن د منڈل د لاپ سیگریگیشن څخه څه شی کوي حمایت کوي که موږ او تاسو وګورو په جاپانی سپورو کلاک نامی نبات کې
یو پلانټ داسې دی چې هغه ریډ فلاور پروډیوس کوي یو بل وایټ، دواړه سره موږ او تاسو خپلو کې کراس کړو، نو په نتیجه کې پینوټایپ کې دي که موږ او تاسو وګورو اف ون نسل دا پینک دی، دا نه سور دی او نه سپین دی، پینک دی، دا د دې دواړو ترمنځ یو انټرمیډیټ دی. که موږ او تاسو وګورو سي د کلر دپاره او کیپیټل آر او د ریډ فلاور کلر لپاره، همدارنګه سي د کلر لپاره او وایټ دغه جین چې که موږ او تاسو نه د وایټ کلر لپاره دی. دواړه سره کله دواړه سره چې کله موږ تاسو کراس کړو د میاسز نه بعد یو ایلیل به د پلار نه راشي او بل ایلیل به د مور نه راشي، چونکې چې موږ تاسو ګورو دا ګیمیټ د کلر دپاره چې کیپیټل آر لري د ریډ کلر دپاره ریسپانسیبل دی، او دا چې کوم کلر ډبلیو دی دا د وایټ کلر لپاره ریسپانسیبل دی. نو دواړو د یوځای کېدو په نتیجه کې موږ تاسو را داسې پلانټس پروډیوس کیږي چې هغه به داسې فلاور پروډیوس کوي چې هغه به صحیح فینکي، او که چېرته کې دا موږ تاسو یو فن نسل راول او خپلو کې کراس کړو نو دا به خپلو کې ګیمیټ جوړ کړي. د ګیمیټ نه بعد فرټلایزیشن به وشي، د فرټلایزیشن نه بعد که موږ تاسو وګورو یو پکې مکمل طور باندې هوموزایګس ریډ دی، همدارنګې دام پینک دی، دام پینک دی، او دا که موږ تاسو وګورو دا هوموزایګس وایټ دی، کوم چې د مینډل سیب د قانون څخه څه شی کوي حمایت کوي. کمپلیټ ډومیننس ته موږ تاسو راځو، لکه څنګه چې موږ تاسو په منډالیزم کې خبرې وکړې چې دا همیشه لپاره به یو خصوصیت ډومیننټ او بل به ریسسی و، یعنې د ډومیننټ په موجودیت کې به ریسس خپل اثرات شو کولی نه شو. وین ون ایلیل کیپیټل آر از کمپلیټ دی ډومیننټ اور د سمال آر، پریزنس آف د ریسسیو ایلیل از فنکشن هایډن، سو د هیټروزایگس کیپیټل آر سمال آر هیز د سیم راؤنڈ فینوٹایپ از کیپیټل آر کیپیټل آر هوموزایگس. یعنی کله چې د یو خصوصیت لپاره یو ایلیل کیپیټل آر په بل ایلیل سمال آر مکمل باری زیات ولري او د مغلوب جین اثرات پټ وساتي، نو په داسې حال کې به دا کیپیټل آر سمال آر یعنی د هیټروزایگس موجود پینوټایپ به د هوموزایگس موجود د پینوټایپ سره څه شی مشابه وي. مشابه به ځکه وي چې دلته موږ سره کیپیټل آر شته، دغه کیپیټل آر کمپلیټ ډومیننسي شو کوي، نو لهذا سمال آر خپل اثرات شو کولی نه شي. نو د دو پینوټایپ کا چې کوم کریکټر دی دا به سیم ټو سیم د چا په شان د هوموزایګس انډیویجوال په شان باندې. اگزامپل موږ تاسو واخلو د کنټراستنګ پیر اف ایلیلز فار آل د سیون کریکټرز چوزن بای مینډل شو کمپلیټ ډومیننس ویچ د مینډل کیریډ اوټ آن ډیفرنٹ پلانټس اینڈ اینیملز. یعنی د ایلیلونو هغه مختلفې جوړې چې مینډل د وو خصوصیاتو لپاره مطالعه کړې وي مکمل باری زیات را په ګوته کوي، کوم چې مینډل په حیواناتو او نباتاتو کې د تجربو په نتیجه کې کشف او تشریح کړل. که موږ او تاسو دلته کې وګورو مینډل صاحب بیسک سیون کریکټر اخیسته وي چې په هغې کې که موږ او تاسو وګورو یو موږ او تاسو سره د پلانټ هایټ دی، همدارنګه بل د سیټ شیپ دی، بل د سیټ کلر دی، سیټ کوټ کلر دی، پاټ شیپ دی، پاټ کلر دی، فلاور پوزیشن دی. که دلته موږ او تاسو وګورو دغه رو کې چې دا کوم خصوصیت دی دا ډومیننټ دی او په دغه لاندې موږ او تاسو سره چې کومه رو ده په دې کې موږ او تاسو سره دا ټول ریسسیو دی، یعنی ټال پلانټ دپاره چې کوم جینونه و دا همیشه دپاره ډومیننټ و په چا باندې په شارټ باندې. نو ځکه اف ایف ون نسل کې ټول پلانټ به موږ او تاسو سره ټال راتله، همداراز د راؤنډ کلر دپاره چې کوم جینونه دا ډومیننټ و په رینکل باندې او د یلو کلر دپاره چې کوم جینونه دا ډومیننټ په گرین باندې، همدارنګه د سیډ چې کوم کوټ کلر دی چې هغه گرین دی دا گرین کلر ډومیننټ په وایټ باندې، او همداراز د پاټ شیپ چې کوم دی چې کوم انفلیټډ فارم کې دی دا ډومیننټ په چا باندې په کنسټرکټډ باندې یعنی ګونجی باندې، او فارټ کلر چې کوم دی چې کوم موږ تاسو د مټرا دا موږ تاسو چې ورته په ساده الفاظو کې د پلی وی چې کوم گرین کلر دی دا ډومیننټ دی په چا باندې په یلو باندې دی، او همداراز د فلاور چې کوم پوزیشن دی یعنی داسې دغه پی پلانټ په دوه ډوله ګلونه کول هغه داسې و چې یو په ایگزیل پوزیشن کې او بل په ټرمینل کې و. نو ایگزیل پوزیشن کې چې موږ تاسو سره کوم فلاور پروڈیوس کېدل دا ډومیننټ په چا باندې په ټرمینل باندې. نو لہٰذا په دغه بیسک سیون کریکټرو کې چې کوم مینډل سیب څه کړي وو د انتخاب کړي وو په دې کې همیشه لپاره یو کریکټر ډومیننټ په چا باندې په بل باندې چې ډومیننټ کریکټر یې دادی او ریسسیو دادی. کو ډومیننس ته موږ تاسو راځو، کو ډومیننسی از رادر سیم ټو انکمپلیټ ډومیننس، بٹ ڈفرنس از دیٹ ان کو ڈومیننس دا شیئرنگ از 50% بائی ایچ انڈیویجول.
د غالبیت په دې ډول اړیکه کې د دوو موجوداتو ترمنځ 50-50% شراکت جوړوي، یعنی په راتلونکي خصوصیت کې هر یو له دوی څخه نیمه حصه لري. یعنی دغه دوه انډیویجوال چې کوم انډیویجوال پروډیوس کوي د یو خصوصیت لپاره، نو په دغه خصوصیت کې واده دواړو والی دی، نو 50-50% څه شی ایسایي. نو موږ تاسو روزي یو اگزامپل اخلو. فار اگزامپل، ا مین هاوینګ بلډ ګروپ ا when cross with a woman with blood group B. So one of the possible combination is AB, which show 50% sharing by each individual. So we go to suguru blood group A, male le, yo kaste, aga blood group A le ri, lekin dukur wala blood group is a share AB le. No, the bachi chikam blood group de, dalta kam go to suguru AB de, zaka yo elil da plar narazi, yo bal elil da mor narazi. نو که موږ تاسو وګورو د دغه انډیویجوال د دغه ماشوم بلډ ګروپ اے بی دی، نو اے بی که موږ تاسو والو ایم 50% ایسه اخلي او بی هم څه شی اخلي 50% اخلي. نو لهذا په کوډومیننسي کې دواړه موجودات میل او فیمیل د یو کریکټر په پروډیوس کولو کې 50-50% ایسه اخلي، یعنی شراکت کوي. دلته که موږ تاسو وګورو بلډ ګروپ اکسپلینیشن ته راځو، کوډومیننسی ته مثال په طور دا میل دی، دا بلډ ګروپ ټایپ اے لري او دا بلډ ګروپ ټایپ بی لري. نو دواړه په هیټروزایګس کنډیشن کې دي، مطلب دا دی چې کیپیټل اے شته، دلته موږ تاسو سره جین نشته، دا ریسیسیو جین دی او چې موږ تاسو کوم لیکلی دی. دلته موږ تاسو سره کیپیټل بی شته چې کوم د انټیجن بی لپاره دی، او دا موږ تاسو سره د انټیجن اے لپاره موجود دی، او دانته ریسسیو ده دام ریسسیو ده. رزومه تاسو کچرته کیو ګورو کچارتا د اپرټلایزیشن په دوران کې د پلار نه فسپم کې د انټیجن ال پر الین راولو، او دا کوروالا د هغه کروموزوم یا د هغه اوم سره یوځای شو چې هغه په خپل ځان کې څه شی لري، دا ریسسیو الیل لري، یعنی دا هغه الیل لري چې خپل ځان نشو کولی. نو نتیجه به داسي چې د دې ماشوم بلډ ګروپ به څه شی ټایپ اے بي. ټایپ اے به ځکه کوي چې کیپیټل اے دا او سره ملاو شي، نو کیپیټل اے شو بلډ ټایپ اے به دغه ماشوم ولري. لیکن که چرته کې کیپیټل اے په سپرم کې، یعنی دغه الیل کیپیټل اے چې کوم دا په سپرم کې رالو او په اوم کې د مور دا بی جین سره یوځای شو، د ماشوم که موږ تاسو وګورو بلډ ګروپ به څه شي اے بی بي، چې په دغه ځای موږ تاسو فوکس کوو چې هلته کوډومیننسي موجود ده. هغه داسې چې یو الیل د پلار نه راغلی دی، بل الیل د مور نه راغلی دی، دواړه په ځای ګوډ کې سره یوځای شوي دي. نو لهذا دغه د ماشوم بلډ ګروپ موږ تاسو سره څه شی دی اے بی دی. نو په دغه ځای کې دواړه والدین 50-50% څه شی کوي شراکت جوړوي. اور ڈومیننسی ترازو، ان دس کیس دا اور ڈومیننٹ ہیٹروزائیگس ایکسیڈ ان کوانٹیٹی دا پینوٹائپک ایکسپریشن آف دا ہوموزائیگوٹ انڈیویجوال. رزوم گو تاسو یو ایگزامپل اخو فروٹ فلائی کی ڈراسوپیلا میلانو گیسٹر کی، پدری موجوداتو کی ہیٹروزائیگوٹ چکم دے، یعنی ناخالص چکم دے دیو ہاگا هغه موجوده چې د خصوصیت لپاره څه شي ناخالصي. هز مور کوانټیټي آف فلورسنت فرګمنټ ان آیز دین وایلډ ټایپ، اکه موږ تاسو ګورو هوموزایګس دی اور وایلډ آی ڈبلیو ڈبلیو هوموزایګوټ. یعنی په دغه موجوداتو کې په فروټ فلای کې چې کوم هیټروزایګټ هیټروزایګس انډیویجوال دی، هغه په خپلو سترګو کې د فلورسنت فرګمنټ چې کومه کوانټیټي ده هغه زیاته لري په نسبت د چا د هوموزایګوټ، یعنی هیټروزایګوټ چې کوم انډیویجوال دی په ډراسوپیلا میلانو ګیسټر کې، په دې کې د فلورسنت پیګمنټ کوانټیټي زیاته ده په نسبت د چا د هوموزایګوټ د وایلډ ټایپ. نو لهذا موږ تاسو وایو چې دلته کې څه شی ده اور ډومیننس ده، یعنی د خپل حد څخه څه شی کړی تجاوز کړی دی. که موږ تاسو دلته کې یو فیمیل واخلو ډراسوپیلا او بل څه شی والو میل واخلو، فیمیل که موږ تاسو وګورو په خپل کروموزوم کې یو جین د ریډ کلر لپاره په یو کروموزوم لري، بل په بل باندې لري،
لہذا میل چې کوم ده دغه جینا د ریډ کلر لپاره نه لري نو ځکه دا شی د وایټ دی او دا د دواړه جین نه لري لہذا دغه ډراسوپیلا مونږ او تاسو سره هوموزایګس کنډیشن کې ده دا ریډ کلر لري نو دا مونږ او تاسو سره فیمیل څه شو هوموزایګس ریډ آی فیمیل شو او دا رنګ مونږ او تاسو سره میل چې کوم ده دا هیمیزایګس وایټ آی میل شو د دواړو د کراس په نتیجه کې کوم غو تاسو وګورو فرست اف ال به دې څه شی جوړی دی به ګیمټ جوړی نه دی فیمیل ګیمټ مونږ تاسو سره دا دی یو الیل به یو ګیمټ دی بل الیل به بل ګیمټ دی هم دا رنګ میل دی میل به چې کم دی دوه ډول ګیمټ جوړی وګورو کوم غو تاسو یو دار بل دار چې کم دی وایټ او کلر د پارا څه شی لري جین لري د سپینوستر کول لپاره او بل دار نو دواړو د کراس په نتیجه کې کوم غو تاسو وګورو نو په دغه ځای کې دا ایکس کروموزوم دی دام ایکس دی دام ایکس دی چې کوم په براون کلر دی همدارنګه دا یو چې کوم دی چې کوم په یلو کلر سره دی موږ تاسو سره وایي دی نو که چېرته کې دا سره خپلو کې فرټلایزیشن وي کې یعنی دغه ایکس را دغه سپم سره یوزیشن وکړو موږ تاسو ته هیټروزایګس کنډیشن کې دغه داسې چلته که موږ تاسو ګورو د ریډ کلر لپاره دا جین لري او دا د وایټ کلر لپاره لري نو لہذا دغه فیمیل چې کوم راسوپیلا ده دا ریډ کلر ده خو چونکې څه شی ده هوموزایګس کنډیشن کې نه دا په هیټروزایګس کې ده عمدارنګې که دا ایګا د دې سپم سره څه شی وکړي فرټلایزیشن وکړي نو په دې کنډیشن کې به هم دا په هیټروزایګس کنډیشن کې هغه داسې چې دا د ریډ کلر لپاره یو کروموزوم څه شی لري جین لري او بل د وایډ لپاره لري او دا کله کې چې کوم هیټروزایګوټ دی دا هیټروزایګوټ انډیویجوال د دې په سترو کې چې کوم د فلورسنټ د دې په سترو کې چې کوم فلورسنټ فرګمنټ کوانټیټي ده دا زیاته ده په نسبت د چا د دغه هوموزایګس لکه بره چې موږ تاسو خبره وکړه چې دا هیټروزایګوټ چې کوم دی چې کوم یو د ریډ کلر لپاره جین لري او بل د وایډ لپاره دلته ما تاسو ته وویل په دې کې چې موږ تاسو سره د فلورسنټ چلته موږ تاسو وی فلورسنټ پیګمنټ کوانټیټي چې کوم ده دا زیاته ده په نسبت د چا د دغه هوموزایګس که موږ تاسو وګورو چې دا عموما د ریډ کلر لپاره جین لري د عموما د ریډ کلر لپاره جین لري لکه دلته چې موږ تاسو لري په دغه ځای کې نو لہٰذا په دنګ موجوداتو کې هیټروزایګس انډیویجوال چې کوم دی دا اور ډومیننس ایشو کوي په نسبت د چا دا هوموزایګس انډیویجوال امید دی ان شاء الله چې پوه شوی به یې او که بیا هم څه سوال وي نو واټس اپ باندې رابطه کولی شئ